هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي يا پیغمبر جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم جهاد کو د کافران او منافقان سرا او سختی کو په دوی باندې په دې ذکر الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته حکم کړی دی چې د کافران او منافقان په خلاف به جهاد کوي. د کافرانو خلاف خو جهاد معلوم دی چې هغه جهاد د کافرانو خلاف جهاد معلوم دی چې هغه جهاد د تورې او د ټوپک دی، او د منافق سره به جهاد پسه کوي په ژبه په قلم، د هغه د منافقت به راښکاره کوي، دا د منافق سره جهاد دی. نو الله سبحانه وتعالی وایي چې جهاد به کوي پیغمبره، پیغمبر ته هم دا حکم دی او دغه ورستو هر مسلمان ته دا حکم دی چې دی به د کافرانو سره جهاد کوي تر دې چې اسلام غالب شي، او د منافقانو سره به جهاد کوي په دلیلونو چې په هغوی باندې حجت قائم شي او هغوی توبه وباسي او د خپل منافقت نه راوګرځي. ومأواهم جهنم، او زید اوسېدو د دوی جهنم دی، وبئس المصير، او بد زيد ورتلو دا جهنم. وزدين بعد الله سبحانه وتعالى دا منافقان وحال بيا بياني هم دا خبر كده جب دي سورة الله سبحانه وتعالى غالبا دا منافقان أغبت صفات وخوينا أغبين كده الله سبحانه وتعالى دې ځکه دا خبره به بیانې چې دوی قسمونه خوري چې دوی دا خبرې نه دي کړي ستا په باره کې، مګر دوی خبرې د کفر کړي. نو مفسرین دا وایي چې د دې آیت په شان نزول کې ډېرې واقعي شتې، ځکه چې منافقانو په یو ځای کې کفري خبره نه ده کړې، په ډېرو ځایونو کې هغوی خبرې کړي، لکه د تبوک په دې غزا کې چې هغوی کمې خبرې کړي دا د کفر خبرې، دغه شان دا خبرې کړي دي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې چې د بیزت دې مونږه عزت وره یو، کومه مدینه ته لاړو نو مونږ به د بیزت سره د غزینه وباش. دا شند خبرې کړې ده د صحابه کرامو مبارک د مهاجرینو، وې د دې مثال لکه عرب چې متل کوي چې خپل سپه سورب کو بیا به تا خوري ته تبغاپی، نو دې سپې دې مونږه سورب کړې دي اوس مونږ ته غاپی. دا قسم خبرې دي منافقانو د اسلام او د پیغمبر او د مؤمنانو مبارک زی په زی کړی. الله سبحانه وتعالى دي زكوي يحلفون بالله ما قالوا قسمنا كيدوي بالله چندي ويلدوي دا خبري، ولقد قالوا كلمة الكفر، أو يقينا ويلد دوي خبر دا كفر، وكفروا بعد إسلامهم، أو كفر كرد ورسو دا إسلام خبلنا، وهموا بما لم ينالوا، او اراده کړي و دا غس چې حاصل نکو، وهموا بما لم ينالوا. دې کې اشاره دغه واقعې ته چې هغه په تبوک کې راغلی و، د تبوک په غزا کې 12 منافقانو خپل مخونه پټ کړي و، یې مخ نه صادرې او کپړې تاو کړي، او اراده دا کړي و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به وجنو، خو الله سبحانه وتعالى بچ کړو. الله دې ځکه وهمو بما لم ينالوا، دوی اراده دغه شي کړې وه چې هغه دوی په لاس ورنه راغی، او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجلو. وما نقموا، او عیب نه لګې دوی په الله او په رسول، الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله، مگر دا چې مالدار کړل دوی لره الله او رسول دغه د فضل خپلنا. یعنی الله دوی به دغه عیب لګوي نه، دا مدینې والا د رسول صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې څومره غریبانه
چا پی جندونا دمر مشهور نو رسول سم جدا طرف تا حجرت کو دا وس پوری تا سلال شای مدینه وینی دا اللہ رحم دا اللہ دا رحم بعد رسول سم دا حجرت دا خلق مالدار شو مشهور شو عزت من شو دا قدر او دا عزت پستر که بخلقو بے مدینی والا تکتو اللہ ویدوی با دا عیب لگی با دے پیغمبر نچی ولی حدد اللہ سمگ مالدار شو اولی منگ تا عزت میلاو شو اے مطلب دا چی سو جم نشتی کنے خو سو جمے فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ نَكَتُوبَوْ بَاسِ دُوِي إِبَغْوَرَ غَدَ دُوِي دَبَارَ وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا او کم خلی نو عذاب بورکی دوی تا اللہ عذاب درناک با دنیا و آخرت کی فی الدنیا والآخرة با دنیا و آخرت کی وما لهم فی الارض من ولی ولا نصیر او نبی دوی لرب از مکہ کی سوک دوست او نمددگار ومنهم من عاهد اللہ او باز دا دوی ناغ سوک دی چی لوزون کری دی دا اللہ سر او چا کی دی دا خلق منافقانو خبر دا منافقان روانا گا ومنهم باز دا دوی ناغ اند منافقانو لوزون کری دا اللہ سر سلوز کی لئن آتانا من فضلی کچر راکو اللہ منتدق بل فزلنا یعنی مال راکو لنصدقن بی خامخا صدق کوبا ولنکونن من الصالحین او خامخا شبدن کانونا فلما آتاهم من فضلی نو هر کلچی ورکو دویتا مال دخبل مهربانینا بخیلو به بخلو کباغی سرا وتولوا ووري دلدل وزنا وهم معرضون او دوی مخړون کې دي نن سبب دي مسلمانو کې دي سيشتي ير الله دي سي ما لا کړن ته به ویني چې سکو جمعه ما جوړ کوم غریبانو له به ولي کوم کونډو له به ولي کوم یتیمانو له به ولي او دا وکړو دا غټ غټ خبرې او چې الله کله مال ورکي وی بیا کله وی خزا کله وی بچی غریب باندې دی ځان لازم کیلو زموږ ځان له غریبی دی زموږ ځان له حالات خراب دی نو چې الله سره له وضو کې هغه لوز بیا پوره کوا دا د منافقانو صفت دی چې لوزونه به کول یاره موږ غریبانان یو کمال به پته لګېدل الله وی چې کله مولا مال ورکو وی به بخل شروع کو د خپل لوزونه نو وړي الله سره سزا ورکړه فاعقبهم نفاقا فی قلوبهم بس را وستو رستو اللہ بدوی بسی منافقان فی قلوبهم بزنو ددوی کے الی یومی القونا تراغ ورزی پوری چی ملاوی گے بدوی دا اللہ سر اللہ دوی پوری منافقت کے پری خود و خور ننو تو دا عذاب شکر کم وقت پوری کم وقت پوری جری اللہ سر نی ملاو شکر آ وقت پوری دی بانی دقا عذاب دی بما اخلف الله ما وعدوا فسبب د دې چې خلاف کړی دوی د الله نه داغي چې وعده کړی و دوی دا غسره بما كانوا يكذبون په دې وجه چې دوی باندې روي الم يعلموا ان الله يعلم سرهم ونجواهم اي نبوي دوی چی بے شک اللہ پوئی گی بپٹو خبرو ددوی او بجرگو ددوی دوی چی دا خبری کولی که اللہ ما اللہ کمونگ با صدقی اور کمونگ با داولی اللہ تا دوی زرونو پتا نواز یا دوی پتا سمن صوبہ جوڑی دا مسلمانانو خلاف ولی اللہ تا پتا نیشتی سا وَأَنَّ اللَّهَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ او یقیناً اللہ خبوی دن کے دے بغیب بانی د تبوک په غزا کې ماته واستوي چې مال ته ډېر سخت ضرورت و په دې تیر شوي درس کې دا خبره وشوه عام اعلان رسول زموږ وکړو چې څوک څه راوړی شي راوړی
با صحابه کرام ډیر مالدارو لکه عثمان بن عفان رضی الله عنه تقریبا نه سو اوخان دایره وست نه سو اوخان ورځ بخله دی نن سبا اوخ دومره قیمتي دی او په هغه وخت کې خو اوخ لکه د ټینک کار ورکو د جاز کاری ورکو د ګاډي کاری ورکو نو په هغه وخت کې نه سو اوخان او هغه دیسې چې رسول سم په یو مجلس کې ناسو دغه مجلس کې کم کې چې دا مال لا جمع کېدو وي څوک به جنت واخلي جنت خرسي نو ټول صحابه کرام پانسي ځکه چې هغه ته پته وه چې دې خبرې به زور ومي هغه ته پته وه چې جنت دیسې اسان کار نه لکه څنګه چې موږ یې په صرف دعاګانو غواړو که نه خپل په خپا چولي د خپل مرضي به کوو په اخره کې الله بس جنت راکړه او معمولي جنت هم نه کوم یو جنت الفردوس او په جنت الفردوس کوم د رسول سم ګاونډیتوب صحیح ده الله نه به ښه امید ساتو خو ته خو به لږ محنت هم کوې کوشش به هم کوې نو هغو ته پته وه چې دا خبره ګرانه ده چې جنت خرڅېږي او په دې حالاتو کې خرڅېږي چې حالات سخت وي مسلمانو ته ضرورت ته دا به ډېر څه غواړي نو عثمان بن عفان رضی الله پاسي وایي رسول الله زه به والم رسول سم بیا وویل لکه صحابه وي څوک به جنت والي هغه بیا پاسي وایي رسول الله زه به والم په درېیم پیر بیا رسول سم وایي څوک به جنت والي بیا عثمان بن عفان پاسي وایي رسول الله زه به والم بیا لاړ عثمان بن عفان رضی الله غیب شو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو دنه نه بچ عثمان بن عفان هر سکه یغه ته نقصان نه رسی ځکه جنت یې واغست نو بس صحابه کرام هغه مال دارو هغه غټ غټ خرچي وکړي منافقان مناش عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه ثم له ورکو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورکو ټول مال عمر بن خطاب نیم مال یعنی د قربانو ورځ ودغه پدغه ورځ د ایمانونو په تل کې ده منافقانو یو ګړت نه شي منافقانو خو دغه کار دی چې چا بوري وخاندي چا بوري ټوګو کې نن سبب د منافقانو دا حل خپه یو حل کې دیم نه پری دا مالدار چې برالو او دا عبدالرحمن بن عوف راغ ثم علی ورکو عثمان بن عفان را دیو په ګړت کې نه سولې چې ټولګه غوته کې به دوی ځان لهو نو بس په جمعات کې دا خبره وکړه ریا کار خلق دی لکه ورکو خو پټي ورکه یني سه اعتراض په کار دی لازم خچ غریبانه برالو سب وسره نو لک سبرو اوس الله ته د دې سزورت ته نه ورکوي به سم مال ورکه نن سلام خیر کړه نن سلام د منافقانو دغه حال په یو ځکه دینه پوری که حق بیانې د پورین ختی دی که غلې کې د پورین ختی دی که نصیحت کې دینه پوری دی یعنی معمولی له قیدې نه شي دي ګری دلاسه معمولی له قیدې نه شي دي زنداري دلاس اخ تو ګرو دې چې ګری دې چې ودا کارو ولګه خو غني شي دي بس دا دې بي دي نه سړي کاری بل دیندارو پورې خته خو اس دې منافقانو کو بخپل چې د غټه توره والے نو موږ وی چې بخپل غټ کار کړي دې ځکه پر نورو اعتراضات کې نو بخپل سور کړي دي زریم نه دور کړي زرا د ورج یو دانیم نه دروړي نه د غنم یو دانې راوړي خو دې خبرو ته تکړه دي چې دې سي په کار وو دې سي په کار وو دای دوه شو غرو شو تمر مال ور کین لري کاری سره کې پټي وي سره سوسم غریبانه برالو دوی به خندل په دې کې د غره ابو عقیل صحابي راغی الله اکبر دا انتهائی غریب انسان او چې رسول سم اعلان کو چې سره وړي دا خلک چې د الله نه بیریدو حیا به کوله سوچ کی چې الله له بس جواب ورکو حالانکه کدی سم نه وروړه الله دنه ته پوښتنه کوي چې غریب نو لړ بس ډایرک مزدوري شروع کړ سو وخت پوری مزدوري کړ پای باندې لګي کجوري روا غست بیرګه د رسول سم د مجلس ته لین لګي دله د جمعه ته یو ډیرې پروت هغه ته خلکو کجوري چوره دلته بل صاحب او دلته بل چې چې علاقه لري د تبوک او ضرورت ډیر زیات ته نو د پټ کوته کې د کجوري راغستې د کی بدی کې شرمېدو چې زبدا څنګه ور کوم زړه خو ډیر سم وختو خو الله دغه بزله باندې خبر دا غریب مزدوري وکړل کې د کجوري راوړي چې دې د نمبر راغی رسول سوته واقعي سي راوړي وای جو دغه بس دغه ټینګ کې واقعي د زړه نه الله خبر چې مو خبر پټول رسول سم مخامه خواز نه نه یا رسول الله وي سي راوړي راوچو یا رسول الله بس وي نه راوچو ځکه خدای مطلب وچی لکه زبې غلي وندې کې راوچو زبدي زمه خغو دې سي منافق او مؤمن کې دا فرق دا غوي مطلب لري کاری نه هغه بس دا و چې امانت دی خپل زیته ورس سوک دې خبري کې نه خبري کې الله دې خبر دي
نو چې رسول سم به زور راوستنو د سترګو نه اوخ کروانی وی ولګي د کجوري غډيري دور واچو یا رسول الله دغه مزدوري میکړي وراوړي وي دوی پورې وخاندل منافقان الله ته وي د کجوري سره ضرورت چې سم مال به راوړي الله سبحانه وتعالى دعيتنا نازلكم الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات دا منافقان غكسان دي چعيب لقي باغ كسانو جي بخبل اخوة خور كي جي بخبل اخوة خور كي دا مؤمنانو نب صدقو ور كولو كي اغا كسان جيني بخبل اخوة خدير مال ور كي باو برم دخان دي والذين لا يجدون إلا جهدهم او باغ كسانو بوري چي نمو ميغوي مگر مهنة مزدوري خبلا فيسخرون منهم نطوغي كي دي باغوي بوري سخر الله منهم طوغي بوكي الله بدوي بوري ولهم عذاب أليم او دوي دبارة دردناك عذاب دي الله سبحانه وتعالى وصفه البيغمبر لدى خبر وركي چه دا منافقان دا بخاني لايق ندي كتب بخانة غواري ولو كتب ولنا غواري اللين بخي استغفر لهم أولاد استغفر لهم بخانو غوالا دويلا يهيم غوالا إن تستغفر لهم سبعين مرة كبخانو غوالي تددويلا پارا ويا پيري فلن يغفر الله لهم نجري بخانا نكي الله دويتا خو من اينكو پیغمبر ديزي كي منا کرده نوی که غواړی او که نه غواړی خو که تا وغوښتم بالبرد بخانه نو زه دوی نه بخم ولې ذلک بأنهم کفروا بالله ورسوله دا په دې وجه چې دوی کفر کړی دی په الله او په رسول دغه والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله هدایت نه کوي قوم نافرمانو ته بعض منافقان چې کله دغه نه پاتې شو دی تبوک نه نو بیا وروسته خاندل او یو بل سره به په مدینه کې ګرځېدو سبحان الله مسلمانانو د ماحول او معاشره په هغه وخت کې چې کله به جهاد له خلک ووتو نو په مدینه کې به یو څو قسمه خلک ته ښکارېدو یا خو هغه معذوره چې هغه مخکې تذکره روانه ده الله معذوره کړي بیمار به بوډا به او یا به ماشومانانو او یا به ښځې د دوی نه علاوه پکې د پیړسټي ګرځي وو منافقان ښه نو خاندل به یې لکه داسې بې شرم او بې حیا قوم و به یې خاندل یاره وې ته وګوره وې مسلمانانو سره سم چل وکړو هغه هم ولېږله او موږ پاتې شو الله خبره کوي فريح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله خوشال دي پاتي کړي شوي د جهاد نه پکې ناستو خپل ورستو د پیغمبر نه خوشال شي مونږ چاته نه وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أو بدغني دوی دا چې جهاد کې په مالونو خپل او په ځانونو خپل بل ارد الله کې وقالوا ويد لا تنفروا في الحر موزي په ګرمۍ کې موسم د ګرمۍ دی ګن یو بل دې نصیحتونه وکړو لیونی هغه تبوکه پورې به ځئ دې ګرمۍ ته وګورئ دې ور ورېږي تاسو ځئ الله سناشنا خبره کوي قل ته ورته ووایه نار جهنم اشد حرا اور د جهنم ډیر ګرم دی د دینا لو کانوا یفقهون کچر دوی پوی دی هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا
القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. فليضحكوا قليلا نود خانددي لك، وليبكوا كثيرا أود جليلي، جزاء بما كانوا يكسبون. بدل ورکړی کیږي دوی ته په سبب د هغه عملونو چې دوی به کول. د دې نه بعد اوس الله سبحانه وتعالی دا خبره خپل پیغمبر ته کوي، وایي پیغمبره که ته چېرته مدینې ته واپس اوس لاړې، د تبوک په غذا کې چې کوم منافقان نه وو شریک شوي، نو که دوی په نورو غزواتو کې د شریک کېدو دپاره ستا نه اجازت غواړي، نو ته به نه پرېږدي د ځان سره، بلکې دوی د الله د نظر نه پرېوتي دي. او چې د الله د نظر نه پرېوتو، نو دوی د دې حقدار نه دي چې دوی د جهادونه وکړي. نو د دوی ځای کوم ځای کې شو؟ د چا سره شو؟ د زنانو سره. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم، بس كواپس كي تالر الله يويد لتاد دوينا، فاستاذنوك للخروج، نو إجازة غواري دوستانا دبارا دوتلو جهاتا، فقل نطور توايا لما تخرجوا معي أبدا، هجرين شيوتي تاسو ما سرهس كلا، ولن تقاتلوا معي عدوا، او هجري جنگ بنكوي زما بملغرتيا كيد دشمن سرا. ولي إنكم رضيتم بالقعود أول مرة، يقينا تاسو رازي شويي فكينا استو أول بير، فاقعدوا مع الخالفين نكيني سرد باتكي دنكنا. مسند أحمد كده رواية شتي أبو قتادة رضي الله عنه ونور كتابونه كمشتي، قال لي عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين ده منافقان ده مشر مرشو نزوي پر رسول زم بسراغه ومطالبه وكره ده رسول زم نلسه ده كميس و ده جنازي رسول زم نخبر كميس و رسول ده سم پدو يالله بخينه خود ده زوي زلعه ولسه ده زوي غر صحابيو او دوهم ده جنازه ولو كه رسول زم راغه جنازه لبا ديك عمر بن خطاب ردان راغه ويا رسول الله پده جنازه كي واغا واقعات يوتو وشمارل د دې سویلو د دې سویلو د دې سویلو رسول سمته عمره ګور الله زما نه کړې خو نیم کنه دې سویلې ک غواړې او کنه غواړې بخانه خو زینب بخم نو بخي خو الله نه خو زبول بخانه وګورم چې زوی به خوشاله شي کې دې شي د دې په ملګرو کې نور مسوک متاثر شي د منافقت پری دي. عمر بن خطاب رضی الله عنه خپل موقف باندې سخ ورته دی او جګه ما د رسول سموي ولو د لاس نه ډیر مضبوط میونه بیا په ځان وېریدل چې لکه داس څه بې ادبي تا نه وشو. رسول سم دی ولي دومره په زوره دی ولي د دې خبره وایي زه خفه شو. دغه ټیم کې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړه، دا آیت د عمر رضی الله عنه د رایې په موافقت ته، یعنی چې د دا خبره صحیح ده. ولا تصل على احد منهم مات ابدا، او جنازه مکوا پیسې او تند دوینه چې مرشي اسکلا. ولا تقم على قبر يوم ودريق بقبر داغا، إنهم كفروا بالله ورسوله، يقينا دي كفر كرده بالله برسول داغا، وماتوا وهم فاسقون، أو مرشوي دي بدس حال كي جدوينا فرمانو. الله سبحانه وتعالى بيخبر بيغمبرت دبازو منافقان ونمون خولو دبازو طول منافقان نمونه وتنو خولو، او رسول سما نمونه بيت شات خولو حذيفه ابن اليمان رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه خليفه شو دا قال ورغه ورغه توتك حذيفه روت امير المؤمنين ويس ويدار تنيم جره نمونه شات شات دي خو زمان بكشتي كده وزان يريدو داتوي ديتوي مسلمانان ديتوي مؤمنان من چتو يريدل تاسو کی سو
دي سوچ چرتلی چې زما منافق یم دا مخ جنت چې مونږ ته نه ملایي په ځله کې مونږ وایو نور بچا ته ملایو شي تک خطا مونږ خو کو عمر بن خطاب رنه بزان یری دله الله دې چې منه وکړه چې دوی په قبر باندې ودرېږي د مانزه لپاره او نه بر دوی د لپاره بخانه غواړي ولی ځکه چې دوی کفر کړي خو سوال په ځله کې دی راشي چې منافقانو د جنازې نه مونږ منه شو چې دا خلک نه دي نه الله ولې دومره مالونه ولې ورکي او دا دومره بچي ولې ورکي ولا تعجبك اموالهم ولا اولادهم او په تعجب کې دی نه چې تعالی مالونه د دوی او بچي د دوی انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا يقينا واري الله جزاب وركي دويتا باغي سراب الدنيا كي وتزهق انفسهم وهم كافرون اوزي ساقاني دوي بديسي حال كي جدوي كافراني وإذا أنزلت سورة أو كل جناز الكريشي أو سورة الله أكبر ناشنا خبر قول الله كي دي تغوك كي دي وي كل جيو سورة نازل كريش قدي سورة كيسة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله چیمان روڑی پالا او جهادو کئی پا ملگرتیا دا پیغمبر دا غکی لکه سات مخی ماوی کنه منافقان پا دو عذابونو کیلی چی یری گیتی کم کم جهاد حکم دویم چی دو دوی بارکی سنی خود دا صورت بنازل شو رسول سم پا جماعت کی ناستی صحابه کرام ناستی غازمری مومنان دا شرمیدلی و بکیم ناس منافقان صورت نازل شو خب مضمون دا صورت سره وجاهدوا مع رسوله جهادو کې لچا سره د الله د پیغمبر سره ان شاء الله مخکې صورتونه کې برایشي روان درسونه کې الله وی دوی دې شي لکه په سړي ځن کدن راشي ځن کدن چې برایشي به خبرې نشي کوله اثر کې دې سیمړای مړای وش یو طرف ته ولي بل طرف ته ولي بده به دې شي چلو شو حدیث کې الله سوې استاذنك اول الطول منهم نو اجازت غوانستانا طاقت والا خلق دا دوینا داری کزنو شروش وقالو ویدوی ذرنانکم مع القاعدی پرید منگا چی شود که ناستون کنا سبحان اللہ دی آیت توکی ری رضو بی این یکونو مع الخوالف خوشال دی دوی پا دی چی شی د پاتې کېدونکو ښځو سره الله اکبر څنګه تعبیر الله کړی منافقان وي په دې خوشحاله یي چې دوی د دې ښځو سره راشي سړو دپاره د جهاد میدانونه دي د ښځو دپاره څه دي کورونه دي عایشه رضی الله عنها چې تپوس وکړي یا رسول الله وي تاسو جهادونه کوئ موږ نه بوځئ رسول الله صلی الله علیه و آله پر جهاد شتی کنه حج او عمره کوي خو دغه جهاد د تورو ټوپک د جهاد د سړو کار دی من المؤمنین رجال په سړو کې سړی دی دغه کار دی او دوی به کوم ځای کې نه شو دا به خزو سره نه شي الله دې داسې حال نه مونږ ساتي وطبع على قلوبهم امور ولشهد بزلون ددوي فهم لا يفقهون ندوي نبويجي الله ودي زي كده خبره كي كمنافقان جهاد نكي نور خلق شتي تقول لازم مواري اغستي دبو غباني لكن الرسول مگر پیغمبر والذين آمنوا معه او کسان چې ایمان راوړی دی د هغه سره جاهدوا بأموالهم وأنفسهم جهاد کوي په مالونو خپلو او په ځانونو خپلو وأولئک لهم الخيرات او دا کسان دوی لره فائدې د دنیا و آخرت دي وأولئک هم المفلحون او دا کسان هم دوی کامیاب دي
أعد الله لهم جنات تير كرد اللاغوي لرجنتنا تجري من تحتها الأنار شبيق بلاند داغين ولي خالدين فيها من شبي باغيك ذلك الفوز العظيم دا كاميابي لو يكاميابي دا وجاء المعذرون من الأعراب أورال البدر غوزر كون كيدا باند تيانونا ليؤذن لهم دديد باراجيز إجازة كريش دويتا وقعد الذين كذبوا الله ورسوله أو كينا استلد جهاد أو دوزر بيش كولنا حقا سانجي دروغ بيلي والله رسول داغتا ديزي كوز خبر الله دا منافقانو بياني خو أغوز أغا منافقان دي كم باندو والي چه كم دا مديني بخوشا كي وسيلو نو بدوی که باز کسان رایلو پا رسول سم پسی دروغ و حضور نی پیش کول لدی را پارا چی لدغا نپایتیشی رسنه جهاد نپایتیشی خباز پا که دیسی او اللوی وقاعد الذین کذب الله و رسول باز پا که بلکل کین است دروغ و حضور نی پیش نکو دا منافقان دی آغا چی دا خو خکاری دی بلکل اوزر پیش کول لمرانلو دغا منافقان زانی پت کرده اوزرون مزرون بظاہر کی پیش کئی اللہ دا خلق خبرک سیصیب الذین کفروا منهم عذاب علیم زرد چی وبرسی آگا کسانو دا چی کفر کرده ددوین عذاب دردناک خبر دا اوزرون روان دی چرا منافقان اوزرون پیش کئی سوال زر کی رازی چی آگا کم اوزرون دی سیی چی اگر پا شرط کولا اعتبار شتی ہو چی اگر پا سڑی کینو سڑی جیہاد نپاتی کے لیش لیسا علی الضعفاء نشتی پا کمزور خلکو ولا علی المرضا و نبا مریضانو دیزی کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے حضورو نا بیانی اگر حضورو نا سڑی یو آگر کمزوری خلق اگر یو آگر کمزوری خلق چی منڈی نیشی والے مشقت نیشی برداشت کولے پا دیکی دن نسوک رہلو بوداگان ماشومانان زنانا دا دریخ اسم خلق مشقت نیچی برداشت کولے دا جہاد پا میدان کی منڈی نیچی والے سختی نیچی تیرے والے دویم آگا معذور نیچی بیماری دا بیماری دلہ سے جہاد لنیچی تلے دریم آگا صحت من انسان چی خروغی خود سفر تو خوصرا نہیں دیز کا اللہ دقا خبر رکھے ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج او نباك سانو چی نمومی اغسا چی خرج کی سا گنا یعنی با دی خلقو اس گنا نشتی چی دوی دی جہاد نکی نستو اذا نصحو لله ورسولی کلا چی خیر خواهی کئی دا اللہ و دا رسول داغا پاتی که دیشی خواه اللہ بگی شرط و لگو سا شرط تے خیرخواہی بکی خصوصاً دا آغا رونو دا کور والا و کم رونو جی جہاد لتلی داوی دا وڑو تا پوس بکی داوی دا خزو تا پوس بکی دا کار بکی اللہ وی دو خپاتی شو سیدہ او اللہ تا پوس نکی زکی چی معذور دی و دوم رده چی دوی با دریشات خلکو چی کم پاتی شیو دا غوی خیرخواہی بکی او پا دی که خیرخواہی دا آغا رونو شوہ چی کم جہاد لتلی دیکھ خیرخواہی دا اللہ شو دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شو ما علی المحسنین من سبیل نشتی بحسان کون کو بانی اسلار دا ملامتیا واللہ غفور الرحیم اولا بخن کے رحم کون کے دے ولا علی الذین او نشتی گناہ با گزان بانی اذا ما اتوک لتحملهم چکل راشتا تردید پارا چیتا سور لیورکیا غویتا قلتا تورتوے لا اجید ما احملوکم علی نمو ممزاغسا چی سوارکم تاسو باغیبانی تولو و اعینوهم تفیض من الدمع
نو اپش ولغوی او سترگی دا غوی بیدی دا اوخ کنا. الله اکبر. دا عبدالله ابن المغفل الموزنی رضی اللہ عنہ راغی پر رسول زم پسی دقا تبوک دے غذاب دے موقع کی وی رسول اللہ غریب سڑا ہوا اس ریسون لو وی دا سوریانی تا تقسیم کرے مال بکی رسول زم پتی مازل سنشتی قسم و تو خلو رسول صلی اللہ چیز رد پا اللہ قسم خلو جی مازل سوری نشتی خبیر کمی سوریانی چیلی پا دیوانی کسانم تقسیم شوی دری دری کسان ویو سور لی استاز امان سر بلکل نشتی یا رسول اللہ اصلو کی اوخ کرالی ویکی سلک دیر آو رسول سمدی اللہ بند زلی تسیم تسیم بیدی رسول سمدی جمعہ دی دروازی سر ورہا آو یا رسول اللہ ویکا نشتی رسول سمدی صدر درک ویلار لار تو جلالی داغا مخلص مؤمنان دی اللہ سبحانه وتعالی دی مخلص مؤمن تذکرہ با قرآن کی اوکر چی با دوی بنیس گناہ نشتی لیکن دا اوزر سشتینا و تاولا سور نکو خلو دوی دستر گناہ اوخ کی ولی زی حزنا دا وجی دا غمنا اللہ یجیدو ما ینفقون پا دی خبرہ چی و نمو یا غسا چی خرچے کی یعنی غریبانا خبا دیا رویس را سرمنا إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم مغنيا يقينا لا رد ملامتيا فاكسان داشي جازت غارستان وهم الداري رضوا بأن يكونوا مع الخوالف خشال دي بديشي دوشو دباتكي دنكو خزنا وطبع الله على قلوبهم أمور والد الله بزر نداوي فهم لا يعلمون ندين بويقي. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.